ګران د عوامي نیشنل پارټي مشر خاغله ایمل ولی خان را سره ولاړ دی د نننې غونډې پاړه د تاثرات رالو چې د سوی تا خو کتل چې د نننې غونډه د خاغلی میرامان د ناظم اعلی جوړو په خوشاله کې د عوامي نیشنل پارټي د یوې مرګرو کړې وا تا د موسیقي موارد د خلکو د جوش او د جذبه او د ولولې مو کتی د سویل غواړي حقیقت کې ثوابي والو چې کوم پښتو کړي دا کم غیرت کړي دي کم ننګ کړي دي کم روایت واپس برقرار کړي دي تاریخ واپس را جمع دې کړي دي نو حقیقت کوم د دونه خوشاله او د دونه مبارکو یو ګړ دي ز پخپل د لړد تل نه د ثواب هر ور کرتا امیر تنا هر ور کرتا مبارکباد ور کوم او هر ور کرتا ډاټ ور کوم او د ټولي صوبې نشانیان وتا دا ویم چې د ثوابینه مثال والے واپس را یو شه واپس یو ځای شه همدغه قشان خوشاله خپل کورونو تم وروړي او د خالي میرمن نسه تم لري ست توقعات مړي ته پراته ان شاء الله میرمن تم ویلم دی او تمام دلرم چې د ثوابې پارٹی به مال ردی نه مخکې کوي خکې به او ان شاء الله نور به بهتري ټول مرګري به یو چتر اعلان دی کې نه خفه مرګري خوشاله مرګري ټول براولي یو ځای کې به منګ باور سره خواري کو او هغه چونګه په سیټ ناست یا خپل کوششونه کوي چې د ثوابې د عوامو د خدمتو شي خود پښتو بلار د اسلام بلار او د سیاست بلار ډیر مننه ستاسو مهرباني دا نننه غونډه چې څنګه تاسو ته پته را د خاغلی میرامان د ناظم اعلی جوړېدو په خوشاله کې شو تر دې غونډه پاړه او خاغلی میرامان تاسو ویل زه خو لا بسم الله الرحمن الرحیم زه خو ول میرامان د مبارک وادي ور کوم شهر هغه په کم ځای کې چې کم دی ان پی کم لاندې تنزل بنو الحمدلله هغه واپس پیړه هغه ګراب بیرته واپس رااله او په ټول پکې پی کې کې ان شاء الله مونږ نیکسټ کم فیوچر دی هغه مونږ بیرته ان پی بیرته یینو او ان شاء الله زمونږ ته کم چې کم جوانان دي هغه بیا خپل همت کوي او بیرته واپس را روان دي او د ان پی هغه کم اجنډا چې کم دا هغه خو چا کړل او د ایمل خان په نن سبا هغه هم را روان دي دلته راغله دي او د یو ای تر راغله دي او هغه هم په خپل کشران او مشران سره کینی او کم غلطیانی کم کوتیانی شوی چې هغه واپس هغه غلطیانی مونږ هغه بیرته دا هغه باندې کم غلطیانی شوی دي هغه مخکې ونه کړ شو ان شاء الله بیا د ان پی له بیرته تدار او جو ورکی ان پی واپس ان شاء الله بیرته په پورته باندې بوزي او میرا ډیر مننه ډیر مننه یو دوا ډیر تکړه زلمی را سره ولاړ دي راځي د پښتو دا نننه غونډه لري وکړه تر موسیقي لري وکړه تا ګډاګان لري وکړه خنداګان لري وکړه دي دا راته وایا سویل غواړي نو دا ډیر مزه وکړه او مونږ چې کوم نه نو ثواب امیر رحمان تا چې کوم نه ناظم اعلی جوړېدو باندې مبارکي ورکو او دا غونډم په دغه خوشاله کې دا چې زمونږ د ثواب لپاره دې سوګي او نور بس ستاسو لپاره میرمان ته مبارک او زمونږ لپاره دې میرمان ته ډېر مبارک تا دا غونډه وکړه جی څه ویل غواړي جی مونږ په ډېر مزه واغست ډېر مزه وکړه ایمل خان زمونږ مشر راغلی او د خیر سره زمونږ د یوت صدر دی او باقی چې دنو میرمان لالا ته ډیر ډیر مبارکي ورکو چې په ثوابای ځله کې ناظم اعلی شاغی زمونږ طرفه غي ډیر ډیر مبارکي او په دې باندې ډیر خوشاله یو چې زمونږ په ځله کې د ان پی حکومت راغی او مخکې به مونږ به کار کوو زمونږ مشران به کار کوي چې الله تعالی وکړي چې زمونږ د اسرې جنډې دا هغه په ټول هغه باندې راځي پښتونخوا باندې راځي ډیر مننه ډیر مننه یو د پښتنو یو ډیر ګران او درون مشر را سره ولاړ دی ای هغه سره خبرې اترې کوو خاغلی منتاز یوسفزی سره چې هغه راته سوې منتاز یوسفزی وعلیکم السلام علیکم نزار خان یوسفزی اول خو زه د ستاسو د شمشاد ټی وی ډیزه شکرګزار یم چې نن د پښتنو هغه کم سوچ فکر چې د نظریې چې د دنیا ته ښکار کړه او زه نن چې کوم پروګرام شو درې د حاجی غریب ګل جیسی پزی کې چې ټول پښتنو هغه د نظریې خوان هغه د سوچ خوان چې یو ځای شو او ایمل خان چې د هغه موږ ډیر زیات شکر گزار یو چې هغه خلک چې هغه تر بي درشه د پښتنو خاص کر او زمونږ ان پی د مونډیر غړي ګلیوی مشران هغه ګلین نن زمونږ هغه پوره کړي او الحمدلله یو نه زیانګ او یعنی انرژیټک دغه چې د زمونږ لیډرشپ موږ تر ښکار شو نو امید لرم چې د ایمل خان په دې راتګ باندې به د هر پښتون هغه ګلیم ختم شي او ان شاء الله ان پی به بیا یو ځل هغه شانتي روچدي څنګه چې پوخاوه او دا باچا خان د غنوسې چې نن کوم راغې او کوم پیغام چې راکون چلم واغ سره ولاړ یو زه دغه سره سره په ثوابې او په ثوابې کې زمونږ چې کوم امیر لګي کټ کوه میرمان امیر رحمان صاحب
امیر رحمان لکټ کوه خیر ناز میله اوسې لکټ کټ کو اچھا ها د صوبای د سیب کنه صوبای د سیب او اوسره سیب انتظام دغه یو ده کنه ها امیر رحمان سیب ها زمونږ صوبای کې الحمدلله ان پی چې کما ګټه کړی دا او دا غټې په ورکه منګه امیر رحمان ناظم اعلی صاحب ته منګه مبارک باد ورکاو دا غې سره سره دم بسواد کې عبد الجبار خان چې کوم ناظم نائب ناظم چې دا مقرر شو هغه ته هم منګه مبارک باد وایو او دا من پر د فخر خبر د خوشاله خبر دا چې د دې دومره کوششونو باوجود او د حکومت په دوران باندې ان پی نن بیا خلکو یو ځل منتخب کو او دا چې دا د غیر روان الیکشن د پاره یو आवाज دی او دا یو قسمه یعنی نشاندهی ده چې ان شاء الله د پښتنو کو سره یو جماعت نه غصرف ان پی دا نو خلک ډیر راشي کوشش نه وکي خو پښتن چې کله هم ګوري چې دا غو مخه ته سوق ولړل نه غصرف یو پارټي دغه د ان پی دا چې د پښتنو پارټي نه دي باقي ډیر پارټي نه دي اوبه د نور خلکو لپاره نور چا د سوچ لپاره وي زمنګ سوچ فکر نظریه هم دغه ده چې د بچا خان په سوچ باندې سوق ولړي د بابا په سوچ ولړي هم غصرف ودرېګو او الحمدلله نن ثابت شو چې پښتنو یو ځل بیا خپل هغه پارټي چې دا منتخب کړه ډیر مننه تاسو خوشاله